ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو هیوادوالو د انصاف ټلویزیون افغانستان محترم لیدونکو او اوریدونکو ورونو او خوندو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الهی نصرت د تاسو سره وي. رب العزت تعالی جل جلاله دې وکړي چې په خپلو ټولو شرعي اموراتو کې مو بریالي او سرلوړي اوسئ. قدرمنو دوستانو، تاسو ټول عزیزانو ته بلنه در کوم چې زموږ د نن شپې خپرونه تر پایه وګورئ. خپرونه سره شیر کړئ. که پوښتنې پیدا کیږي پوښتنې موږ ته په کمنټ کې راولېږئ. قدرمن او معزز استاد، تاسو ته هم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستړي مه شئ، په خیر راغلی. الله پاک دې له محترمې کورنۍ سره دی په خپل امان کې وساتله، هر مرض غم درد او مصیبت نه لرې واوسي. مهرباني وکړئ، خپرونه ستاسو په اختیار کې ده. جناب ډاکټر صاحب معظم، وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. تاسو ته هم له پاک الله نه ښه صحت، کامیابي، سرلوړي او د دنیا او د آخرت خوشحالي غواړم. الحمدلله وکفا والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله مولانا العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا زدنا علما. آمين یا رب العالمین. ډیرو قدرمنو مؤمنو مسلمانو ورونو خویندو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پاک الله دې تاسو ټول راته صحتمند، خوشحاله، کامیاب او سرلوړي لري. او پاک الله دې دې مبارکې روژې په خاطر په افغانستان کې هم امن راولي، سوکالي راولي. الله دې دا اوږده غمیزه په خیر ختمه کړي. عزیزانو، نن موږ تاسو انشاءالله د ابراهیم مبارکې سورې له 15 آیت نه خپل درس شروع کوو. الله سبحانه وتعالی دې موږ تاسو ته زده کړه اسانه او په عمل توفیق راکړي. قدرمنو ورونو خویندو،
په تیر درس کې موږ او تاسو د الله سبحانه وتعالی د نعمتونو چې په موږ پیرزوینې کړي یو څو یاد کړل او دا الهي نعمتونه دي چې انسان متوجه کوي خپل رب ته او قرآن عظیم الشان هم دا الهي نعمتونه د همدې لپاره د موږ مخې ته ږدي چې موږ الله سره مینه وکړو د الله احسانونه ومنو د الله مخلص بندگان جوړ شو او د الله په بندګۍ کې د دنیا او آخرت سعادت نغښتی که څوک د الله له بندګۍ نه سرغړاوی وکړي نه یوازې په آخرت کې به سخت عذاب د دوزخ ته منتظر وي په دنیا کې به هم ذلیلیږي په دنیا کې به هم سپکېږي او له رنګ رنګ ناکامۍ او بدبختۍ سره به مخ وي عزیزانو په تیر درس کې موږ او تاسو دا زده کړه چې الله سبحانه وتعالی هغه ستر ذات ده چې ځمکه او اسمانونه پیدا کړه او دا ځمکه او اسمانونه په ګډه سره کار کوي تر څو چې موږ او تاسو ته د ښه ژوند زمینه مساعده کړي او له دې نه معلومیږي چې د ځمکې او اسمان خالق واحد ده ځکه دواړه د واحد رب د واحد پلان مطابق یو بل سره ګډ کار کوي او هغه سهولتونه د ژوند آماده کوي قدرمنو هیوادوالو معذرت غواړو فکر کوم د قدرمن استاد اړیکه موږ سره قطع شوه منتظرې تر څو چې قدرمن استاد تشریف راوړي تر څو چې قدرمن استاد تشریف راوړي هیلهمند یم دوستانو چې موږ سره په یوټیوب کې ملګري شئ کله که تاسو خپرونه له یوټیوب نه وګورئ موږ ته به سهولت زیات پیدا شي ځکه په فیسبوک کې اکثرا صفحات ته مشکل پیدا کیږي ناخواله جوړي فیسبوک یوټیوب خبرونه چې نشریږي هغه لږ زره مطمئنه وي یوټیوب شرایط ډېر ښایسته شرایط دي هیلهمند یم چې له یوې خوا نه موږ سره په یوټیوب کې ملګري شئ او هم په یوټیوب کې د موږ خبرونه له یوټیوب له لارې نه ګورئ مشکل به نه وي او هیلهمند یم چې خپرونه د سره شیر کړي قدرمنو دوستانو هر څومره چې خپرونه تاسو شیر کړئ په همغه اندازه لیدونکي دا خپرونې ګوري څومره چې لیدونکي وګوري په همغه اندازه به تاسو ته خیر او ثواب نصیب شي قدرمن استاد ته منتظر یو فکر کوم انټرنیټ مشکل لري سټوډیو ته تشریف راوړه وغوښتلم چې خبرونه وروسپارو متاسفانه چې دوباره اړیکه قطع شوه منتظر چې به هم اړیکه موږ سره جوړ شي نو زموږ یوازینۍ ارزو همدا ده چې موږ سره هم په فیسبوک کې هم په یوټیوب کې همکاري ولرئ ترڅو دغه خبرونه چې تاسو لپاره جوړیږي تاسو د پوهې لپاره تاسو د زده کړې لپاره جوړیږي دا عام شي ډېر خلک له دنه استفاده وکړي هر څومره چې ډېر خلک استفاده وکړي په همغه اندازه خیر او ثواب به تاسو ته هم ډېري اوس تاسو ته به هم خیر او ثواب ډېري ځکه هر څومره چې ولس آګاه کېږي نیک نیتونه پیدا کوي نیک عمل ترسره کوي په هغه کې به هم استاد ته انشاءالله خیر او ثواب وي او هم تاسو ته چې تاسو په شیر او نشر کې د دې خبرونو سهم ادا کوئ ځکه
د قرآن پوهه هم زده کړه ډېره لازمه ده، عمل ورباندې ډېر لازم ده، او بل ته یې رسول ډېره لازمه خبره ده. او هر څومره چې تاسو کوشش وکئ چې خپرونه عام شي، خپرونه نورو دوستانو ته ورولېږئ، ملګرو ته ورولېږئ، تر څو هغوی هم له دې نعمت نه برخورداره شي. او قدرمن استاد بیا هم تشریف راوړه، بیا خپرونه قدرمن استاد ته وروسپارو. محترم استاد. بخښنه غواړم څه مشکل پیدا شو، پروګرام قطع شو، معذرت غواړم. تخنیکي مسایل کله کله د مشکلات لري. په هر حالت موږ او تاسو یې تېر درس په رابطه باندې الله سبحانه وتعالی د نعمتونو یاد کړی وو، چې هغه کې د ځمکې او د اسمان خلقت د چا الله خلق کړي وو، دواړه په ګډه کار کوي زموږ د ژوند د هوسایۍ لپاره، زموږ د ژوند د دوام او بقا په خاطر. دا د الله په حکم ده، که نه موږ کې دا واک چېرې ده چې اسمان موږ ته اوبه ورئ او ځمکه موږ ته شنه کړي، میوې غلې او دانې موږ ته. دا د الله یو فضل ده په موږ او تاسو باندې، چې الله دا خاصیت اچولی په دوی کې، په ګډه کار کوي سره. او بیا هم دا وویل چې د کښتیو مسله چې کښتۍ په اوبو کې دا یې موږ ته مسخرې کړې چې کولی شو په کښتۍ په واسطه له یوې وچې نه بلې وچې ته، چې په منځ کې ډېر ستر ستر بحرونه دي، لاړ شو رهي شو، خپل ضرورتونه له یو سیمې بلې سیمې ته ضرورتونه رفع کړو. چېرته چې مواد زیاتېږي بلې سیمې ته یې شو، بله منطقه کې چې زیات وي هغه منطقې ته چې احتیاج وي هلته یې ورته راوړو. همدا رقم الله سبحانه وتعالی نهرونه موږ ته مسخر کړي. الله ځمکه داسې جوړه کړې چې اوبه جاري شي په ځمکه کې، له یوې سیمې نه بلې ته لاړ شي، داسې نه چې دا منطقې اوبه په خپله منطقه کې ورکې شي او یا بله منطقه ته استفاده ونه کړي. همدغه نهرونه دي د ځمکې جوړښت، د ځمکې سطحه یې داسې جوړه کړې چې اوبه له بره نه د کوزې خواته حرکت کوي. او دا نهرونه نه موږ په مختلفو برخو کې استفاده کړو، په زراعت کې، په مالدارۍ کې، په صنعت کې، د برق په تولید کې. دا هم الهي احسان ده چې باید فراموش نه کړو، متوجه شو ورته. همدا رقم سپوږمۍ او مر موږ ته مسخر کړي. هغه ستر مر او سپوږمۍ چې مر د ورځې لخوا موږ ته روښنایي راکوي، سپوږمۍ د شپې لخوا راکوي، او دواړه د موږ د حیات لپاره، زموږ د ژوند د دوام او بقا لپاره ډېر مهم کارونه سرته رسوي. د همدوی په وجود کې ده چې نباتات نمو کوي، وده کوي، رشد کوي، حاصل کوي. همدا رقم الله سبحانه وتعالی شپه او ورځ موږ ته مسخر کړي دي. دغه شپه او ورځ چې بدلېږي را بدلېږي، په دې کې ډېر کمالات دي زموږ د ژوند لپاره. که همیشه ورځ وای نو زموږ سطحه به دونه ګرمه شوې وای چې ژوند به پکې مشکل کېده، او که همیشه شپه وای ځمکه به ډېره سړېدله. نو همدغه شپه او ورځ تګ او راتګ سبب دې کېږي چې تعادل د اقلیم حفظ کړي، د ژوند لپاره زمینه مساعده شي. او له بلې خوا نه همدغه شپې ورځ راتګ موږ ویلي چې د نباتاتو او د حیواناتو په ژوند کې هم خاص کردار لري. او بل مسله دا وه چې په شدت توګه موږ ته دا یادوري وشوه چې د الله نعمتونه دا نه دي، کم په تعداد محدود نه دي، بې حسابه دي. الله سبحانه وتعالی دونه زیات احسانونه موږ سره کړي دي چې څه موږ غوښتي دي الله راکړي دي، څه چې موږ په فطرت غوښتي دي له الله نه، زموږ د فطرت د جوړښت مطابق هر څه موږ ته اماده کړي دي. حتی هغه حجره زموږ په وجود کې چې کوم فعالیت کوي او څه موادو ته ضرورت لري، الله سبحانه وتعالی هغه اماده کړي. زموږ د بدن د حجراتو غوښتنې پوره کړي دي، زموږ د سیستمونو د بدن، زموږ د اعضاو د بدن، زموږ خپلې غوښتنې چې د سختیو تکالیفو کې الله ته مخ اړوو، الله په موږ احسان کوي. نو بیا
ظالم او ناسپاسه انسان د الله د دې نعمتونو قدردانی نه کوي، الله ته پناه نه وړي او د غیر الله خواته انحراف کوي. عزیزانو، د الهي نعمتونو په جمع کې او د انسان د غوښتنو په اړه چې الله سبحانه وتعالی د موږ غوښتنې منلي، د موږ دعاګانې قبلوي. د ابراهیم علیه السلام د ژوند څه واقعیتونه د موږ مخې ته ږدي چې ګورئ، ابراهیم علیه السلام چې دا سالار ده د مؤمنینو، سالار ده د موحدینو، ډېر سپېڅلی ایمان، ډېر پاک ایمان، له هر نوع شرک او انحراف نه د پاک ایمان خاوند ده، قوي موحد ده، یکتا پرست ده. د ده په قصه کې موږ ته ښیي چې الله سبحانه وتعالی هغه انسانان چې د قوي ایمان خاوندان دي هغه ته ډېر جګ مقام ورکوي، الله ته هغه ډېر ګرانېږي، الله د هغه ډېرې غوښتنې قبلوي، دعاګانې قبلوي. یعنې ایمان داسې عادي شی مه ګڼئ، ایمان هغه ستره هستي ده چې په مؤمنینو باندې الله خاص رحم وي، الله ته ډېر قرب لري، نزدېکت لري، الله ته ډېر نږدې. د ابراهیم علیه السلام په قصه کې به دا خبرې موږ تاسو ته څرګندې شي چې د ابراهیم علیه السلام په دعا باندې هغه بیابانونه، هغه ډاګونه، وچ ډاګونه چې هلته پکې نه اوبه وې، نه بوټی و، نه حیوانات و، د دې دعا له برکته هغه دونه د امن خوندي ځای جوړېږي چې لکونه انسانان هلته ځي او د دنیا نعمتونه ورته رارسېږي. ابراهیم علیه السلام چې له الله غوښتي، حتی په زړښت کې ورته الله سبحانه وتعالی اولادونه ورکوي. ډېر نور څه چې موږ به په ننني درس کې زده کړو وګورو چې د الله ته د قرب او الله ته د نزدېکت په وجه انسان څونه بریالی کېږي، الله ته څونه ګرانېږي او الله یې څونه غوښتنې مني. یو خبره خو ډېره مهمه ده چې باید ویې کړو عزیزانو، چې الله خپله دعا قبلوونکی ذات ده، دعا قبلوي. حتی دعوت کې چې دعا وکړي چې دې قبوله کړي، د هر مؤمن مسلمان دعا قبلوي چې دعا په اخلاص وي، په عاجزۍ سره وي، الله دعا قبلوي. خو د الله د دعا قبلول داسې نه ده چې څه غواړو هماغه باید موږ ته راکړي چې موږ یې غواړو. کېدای شي څه چې موږ غواړو زموږ پکې تاوان وي. الله د موږ دعا قبلوي، یا هماغه څه چې غواړو راکوي، یا یو غټ مصیبت نه موږ ته نجات راکوي د همدې دعا په خاطر. ځکه دعا مغز د عبادت ده، دعا کې چې په اخلاص وشي زړه ډېر الله ته نږدې کېږي، او یا الله سبحانه وتعالی دونه ستر بدله د دې دعا په مقابل کې ورکوي، په آخرت کې ورته نعمتونه ورکوي. دا خبره موږ تاسو کړې وه په تېرو درسونو کې چې هغه انسان چې په دنیا کې دعاګانې نه دي قبولې شوي او الله سبحانه وتعالی ساتلي آخرت کې چې څه نعمتونه درته ورکوي، د ارمان کې کشکې یوه دعا هم نه وای قبوله شوې، ټول بدله پورته په آخرت کې وقف شوی. نو الله سبحانه وتعالی دعا قبلوي. دعا خپله عبادت ده، د عباداتو مغز ده. الله په دعا ډېر خوشحالېږي، خو دعا په اخلاص سره. په دې درس کې موږ تاسو ته نن لارښوونه کوي، فرمایي: وإذ قال إبراهیم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وإذ او کله چې قال وویلې ابراهیم علیه السلام وویلې ربي ای د ما ربه اجعل وګرځوه جوړ کړه هذا دغه البلد دغه ښار آمنه
د امن ځای مامونه که په امن که وجنبني او په ډډه که ما لرې که ما وساته ما وبنیه او د ما اولاد ان له دې چې نه عبده عبادت وکړو موږ الاسنام د بتانو اولینه دعا ګوري چې څونه زبردسته دعا ده چې ابراهیم علیه السلام د مؤمنینو ماهدینو سالار مؤمن ته ماهد ته لارښوونه کوي څو خبرې دي درته اوله خبره کوي چې یا الله ته دغه ښار د امن ځای وګرځوه ګورئ چې یو مؤمن مسلمان اولینه غوښتنه امن ده شر به نه جوړي امن به جوړي امن به له الله غواړي د امن لپاره به تلاش کوي ځکه په امن کې بقا ده امن کې سعادت ده په امن کې عروج ده لوړ تګ ده په امن کې ده چې انسانان خپل عبادت په ډېر اطمینان سره کولی شي نو امن ډېر مهمه خبره ده الله دې زموږ وطن خلکو ته دا احساس ورکړي چې د امن لپاره هلې ځلې وکړي نه د شر لپاره موږ ډېر شریر افراد لرو په وطن کې چې له خلکو نه امن اخیستی او بیا دعا کوي چې ای الله ما وساته او د ما اولاد وساته له دې چې د غیر الله بندګي وکړو د اصنامو د بتانو بندګي وکړو ګوره دا دعا چې مونږ وساته د بتانو له عبادت نه دا رابطه لري له امن سره په دې معنا کله که انسانان ټول دیو الله بندگان شي الله سره شریک ونه نیسي ټول د الله د هدایت مطابق ژوند وکړي دلته وحدت راځي کله چې وحدت منځته راغی امن منځته راځي اختلاف ختمیږي ولکه انسان د الله بندگی پرېږدي بتانو پسې شي د هر چا بیل بیل بت شي لکه نن سوار چې ده نن سبا چې وګوري په دنیا کې د هر چا خپل بیل بت ده پرستش کوي همدغه بیل بتان بیل معبودان دا کاذب بیل معبودان سبب د نفاق په ټولنه کې کیږي هر یو خپل معبود معتبره ګڼي هر یو ته خپله لاره معتبره ښکاري ځان ورته ښه او نورو ته بد ښکاري د دوی منځ کې اختلافات منځته راځي جنګ جګړې منځته راځي امن له منځه ځي شرارتونه منځته راځي که څوک امن غواړي د امن غوښتونکی د یو الله بندګي دې وکړي توحید لاره دې ونیسي له الله نه غیر بل چا دې سر نه ټیټوي له الله نه غیر د بل چا دې نه ویرېږي له الله نه غیر بل چا نه تمه نه کوي داسې نه چې نن وګوره په هند کې وایي چې په زراولي کې په پلکاو انواع د بوتانو دوی لري او بېلې بېلې لارې ځان زموږ په وطنونو کې مسلمانان هم ځان ته دغسې بوتان جوړ کړي له قبرونو نه ځان ته بوتان جوړ کړي له خپل امامانو نه ځان ته بوتان جوړ کړي الله یې پرېښی ده د ځان او د الله په منځ کې یو بل وسیله او هغه یې منځته راوړي دا ټول خطا دي موږ باید مستقیمه رابطه له الله سره وساتو د موږ او د الله په منځ کې هېڅ وسیلې ته ضرورت نشته او وسیله یوازې د موږ عبادت ده د موږ اخلاص ده په اخلاص موږ الله ته نږدې کېږو نه د بل شي په واسطه نه د بل چا په واسطه الله ته چې د قرب وسیله لټو هغه به د موږ عبادتونه وي د موږ مینه به له الله سره د موږ اخلاص به له الله سره د الله له دین سره د الله د هدایت مطابق به ژوند کوو چې موږ الله ته نږدې شو نه دا چې د رنګ رنګ بتان ته سر ټیټ کړو بدبختانه نن دغسې شوي دا مسلمانان چې ژوبل دي علت یې همدا ده چې د توحید له لارې منحرف شوي
الله سره شریکان جوړ کړي. بیا وایي چې ربي انهن اضللن كثيرا من الناس. ربي ای زما ربه انهن یقینا چې دغه بوتانو اضللن ګمراه کړي دي کثیرا ډېر من الناس د انسانانو. دغه بوتان دي چې انسانانو ګمراه کړي په ګډ وډ لارې سر کړي. که انسانانو ټول الله ته سر ټیټ کړی وای، الله یې منلی وای، د خپل ځان او د الله منځ کې حجابونو ته اجازه نه وه ورکړې، مستقیم تعلق له الله سره ساتلی وای، په واحد مستقیمه لاره به ټول روان وو، هم به دنیا به سعادت او هم آخرت. بیا دا د الله سپېڅلی پیغمبر په دعا کې وایي فمن تبعنی فانه مني. فمن پس هغه څوک چې تبعنی متابعت کې د ما، فانه پس یقینا چې هغه مني د ما له ډلې ده. ګورې په دې کې څومره لوی درس ده. داسې نه وایي چې د ما نسب د ما اولادات دا د ما له ډلې دي، بلکې دلته عقیدوي اصل ته اشاره کوي. هغه څوک چې د ده د لارې، د ده د عقیدې، د ده د فکر، د توحید د اصل پیروي کوي، د موحدینو امام، هغه وایي چې دا د ما له ډلې ده. ومن عصاني فانك غفور رحیم. بیا الله سبحانه وتعالی ته الله مخلص بنده وایي ومن او هغه څوک چې عصاني سرکشي کوي د ما له لارې، فانک پس یقینا چې ته غفور، ته بخښونکی، الرحیم د رحم خاوند دی. یعنې ګورې د یو رښتینی معاهد، یو رښتینی مؤمن فکر څه رقمي، حتی دښمن ته، بدبین ته، مخالف ته هم دی د الله له خوا نه بښنه غواړي او رحم غواړي. د سره د دښمنۍ څه نشته، د سره هر څه د دوستي دي، دی خیرخوا ده، ځکه الهي دین د خیرخواهي دین ده. الهي ادیان وایي چې الدین النصیحه، پیغمبر علیه السلام دین نصیحت ده. نصیحت خیرخواهي ته وایي. مؤمن مسلمان خیرخواهي نه غواړي چې یوازې جنت ته لاړ شي، ارزو یې دا وي چې ټول خلک جنت ته لاړ شي. کوشش کوي خلک له دوزخ نه بچ کړي، زحمت کاږي، تکلیف کاږي، تبلیغ کوي، دعوت چلوي، مبارزه کوي، جهاد کوي، قرباني ورکوي، چې داسې نظام، داسې سیستم منځته راشي چې خلک د الله نیک بندګان جوړ شي، د شر فساد اډې ختمې شي، چې انسانان منحرف نه کړي، شیطاني اډې ختمې کړي، چې انسان مسئول پاتې شي له انحراف نه، له ګمراهۍ نه. بیا وایي چې ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. دعا کوي چې ربنا ای د ما ربه، انی یقینا ما اسکنتو ساکن که، میشت که، من ذریتی له خپل اولادې نه، بوادن په یو وادي کې، په یو صحرا کې، غیر ذی زرع چې وچه ده، زراعت پکې نشته، وچه صحرا ده، په داسې وچه صحرا کې مې میشت کړي. عند بیتک، اتا د کور خواته، المحرم ډېر محترم، اتا د محترم کور خوا کې مې دوی پرېښودل په دشت بیابان کې. ربنا ای د ما ربه
لیقیمو د دې لپاره چې دوی لمنځونه وکړي، دوی برپا کړي الصلاته لمنځونه. تا د کور خوا کې مې د خپل اولادینه څه میشت کړه دلته چې دوی لمنځونه وکړي او مداومت ولري په لمونځ کولو باندې، پایداري ولري په لمونځ کولو باندې. ځکه موږ تاسو مخکې درسونو کې وویل چې لمونځ هغه ستر عبادت دی چې د انسان او د الله ترمنځ اړیکې ټینګوي. که لمونځ نه وای موږ به د الله سره اړیکه څنګه ټینګول؟ همدغه ده چې د لمانځه په واسطه موږ له الله سره اړیکه ټینګو او د الله له مخلوق سره، د نور مؤمنینو مسلمانانو سره په یو صف کې په مسجد کې ګډېږو، د الله عبادت کوو، یو د بل له حاله خبرېږو، یو د بل له مشکلاتو خبرېږو. نو دا مې وای پرېښوده تا د محترم کور څنګ ته، تا د عزتمن کور څنګ ته مې پرېښوده د دې لپاره چې دوی قایم کړي منځونه. فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ما خو په دې هدف دوی دلته پرېښودی تا د کور خواته په دې دشت و بیابان کې، چې په دې دشت و بیابان کې نه اوبه شته، نه بوټی شته، نه حیوان شته. ابراهیم خلیل الله خپل میرمن هاجر او خپل زوی اسماعیل علیه السلام وړ ماشوم ده په دې دشته کې پرېښي دي چې دلته د الله کور آبادېږي، د مؤمنینو معاهدینو لپاره مطاف جوړېږي، طواف ځای جوړېږي، قبله جوړېږي او دلته به په لکونو انسانان نن سبا خو میلیونونو ته رسېږي د الله سره د مینې په خاطر، د الله د بندګۍ په خاطر، د الله د حکم مطابق هلته لاړ شي، عبادت وکړي، هغه مناسک ادا کړي، همغه طریقه ادا کړي د حج مناسک، لکه چې ابراهیم خلیل الله کړي، هاجر بیبي کړي، اسماعیل علیه السلام کړي. نو د خپل اولاد هلته پرېښی ده، د هغه عزتمن کور د الله څنګه چې دوی د الله عبادت وکړي. بیا وایي فاجعل، پس وګرځه افئده زړونه من الناس د خلکو زړونه وګرځوه چې تهوي چې مایله وي الیهم د دوی خواته. یا الله دا خو ما په دې امید پرېښي دي، تا په امید په دې دشت زه په تا مې باور ده، دا خو ډېر قوي معاهد ده، رښتینی مؤمن ده، باور لري چې الله چې څه امر ورته کړی دا د الله په امر د مېرمن او بچی هلته پرېښي دي. زړه یې ډاډه ده په الله باندې چې الله به همدغه دشت و بیابان دوی ته د ډېرې غټې هوسایي سبب کړي، نه یوازې دوی ته، د دوی له برکته به د دنیا انسانان دلته راځي، دا به د امن کور وي، دلته به امن وي، داسې امن به وي دلته چې څوک به حیوان ته هم ضرر نه رسوي، بوټي ته به هم ضرر نه رسوي، حتی خپل دښمن ته به چې په بیت الله شریف کې تجاوز پرې نه کړي، مسؤل دی. د دنیا خلک به دلته راځي، د الله نعمتونه به لاره خوا دلته راځي. نو الله ته وایي چې ما خو دلته پرېښودم چې تا عبادت وکړي او ته د انسانانو د نور خلکو زړونه دوی خواته مایل کړه چې دوی سره علاقه ولري، دوی سره محبت ولري. ځکه په داسې دشتو بیابانونو کې عزیزانو خوف وي، ویره وي، په داسې بیابانونو کې انسان ډارېږي.
وچه سارا هیڅ پکې نشته، د ژوند امکانات پکې نشته، هر رقم خوف احساس سړی پکې کوي. الله نه مدد غواړي چې د خلکو زړونه دوی خواته مایل کړه، دوی سره علاقه وکړي، دوی سره محبت وکړي، دوی حمایت وکړي، دوی سره مرستې وکړي. او بیا دعا کوي وارزقهم من الثمرات، او وارزقهم او روزي که دوی ته من الثمرات له میوونه، مختلفې میوې دانې دوی ته روزي که، لعلهم تر څو چې دوی یشکرون شکر وکړي، شکر ګزاره شي. ګورئ چې د اسلام د دین له تقاضا او بنیادي تقاضا یو دا ده چې مؤمن مسلمان باید شاکر وي، شکر کوونکی. شکر ډېر غټ صفت ده. نو د الله دا سپېڅلی نبي د مؤمنینو او معاهدینو سالار الله ته دعا کوي چې دوی په نعمتونو ونازوه چې شکرګزاره بندګان دې وشي. بیا دعا کوي چې ربنا انک تعلم ما نخفي وما نعلن. ربنا ای زموږ ربه، ای پروردګار، انک یقینا ته چې تعلمو ښه پوهېږي، پوره معلومات د تا سره، ما د هغه څه په اړه نخفي چې موږ یې پټوو، هغه څه چې موږ په پټه کوو یا زموږ په زړونو کې دي، که دا د دوی اخلاص ده، که غوښتنې دي، که تقاضاوې دي، چې په زړه کې ظاهر شوي نه دي. وما نعلن، هغه څه چې موږ څرګندوو یې. د خو دعا وکړې یو ته دا شیان یاد کړه الله ته، خو د خپل د زړه حال هم حالات سره شریکوي چې ډېر څه دي زموږ په زړونو کې. له الله نه ورځی پېرزوینه غواړي، د الله رحم غواړي، د الله کرم غواړي په ځان، په خپل اولاد، په نور انسانانو باندې. نو وایي چې زموږ ربه یقینا چې تا ته هغه څه معلوم دي ښه دقیق، چې موږ یې پټوو یا یې موږ څرګندوو. وما يخفى على الله من شيء في الارض ولا في السماء. او په دې باور لرو چې وما يخفي پټ نه دي، پټېدی نه شي، على الله له الله نه، من شيء هېڅ شی، هېڅ شی له الله نه شي پټېدی. الله ته پټ وجود نه لري. الله څرګند شیان او پټ شیان یو رقم ویني. وما يخفى على الله من شيء في الارض ولا في السماء. نه په ځمکه کې څه پټېدی شي، ولا في السماء، نه په اسمانونو کې. ځکه ځمکه او اسمانونه ټول د الله مخلوق، د الله جوړ کړي، په همغه رقم یې جوړ کړي چې ده غوښتي دي. لارې ذرې نه یې خبر ده، له هر رقم کړو چې دلته واقع کېږي دی خبر ده. هېڅ شی له الله پټ نه دي. تاسو وینئ چې یو رښتینی مؤمن او معاهد څه رقم عقیده لري. عقیده یې دا ده چې له الله هېڅ شی نشي پټېدلی. دا موږ انسانانو چې تصور کوو چې له الله به څه پټ کړو، له الله هېڅ نه پټېږي. که موږ اخلاص کوو، که موږ د نیکۍ کوم عمل کوو، ولو په پټه وکړو، په توره تیاره کې وکړو، په زړه کې مې یو نیک نیت وګرځي، الله ته خبر ده. همدغسې که د بدۍ کوم کار کوو، بد نیت لرو په زړه کې، الله له هغه هم خبر ده.
الله نه هیڅ نه پټېږي. یو مؤمن باید دغه ټینګه عقیده ولري چې الله سره به سپین وي، الله سره دوکهبازي ونه کړي، الله سره دوکه څوک نشي کولی. الله له هر څه خبر ده. بیا وایي چې الحمدلله الذي وهب لي على الكبر اسماعیل و اسحاق. بیا د الله شکر ادا کړي. الحمدلله ستاینې دي الله ته، تعریفونه دي الله ته. الله د چې د ستر قدرت خاوند دی، الله د چې له هر څه خبر دی، الله د چې ډېر بې انتها مهربان او مشفق دی. په موږ ډېر ترحم کړی او ترحم کوي، چانسونه موږ ته راکوي، موقع موږ ته برابروي. الحمدلله ستاینه ده الله ته، لله خاص الله ته ستاینه ټول د الله دي. یعنې که دا کومه نیکي له ما او تا نه هم کېږي عزیزه، دا د الله ده. دا توفیق د نیکۍ الله ما او تا ته راکوي، دا نیت د نیکۍ الله ما او تا ته راکوي. زه ته خو هغه خاوره یو چې له هغه نه نطفه جوړه شوه، له هغه نه زوی جوړ شو. دغه ما او تا جوړښت او په ما کې ټول ما او تا کې ټول صلاحیتونه او قابلیتونه الله چلوي. که د نیکۍ هر کار موږ او تاسو نه کېږي، موږ او تاسو په هغه باندې له الله شکر وکړو، غرور ونه کړو چې دا ما کوم نیکي کړې، له الله شکر ګزار شو. دا د مؤمن سلوک ده چې الله زه تا نه سپاس ګزار یم، تا په ما احسان کړی، شکر ګزار یم چې ما ته دا لیاقت، دا قابلیت، دا استعداد راکړ چې ما نیکي وکړم. نیکي کول هم نعمت الهي ده. الحمدلله الذي وهب راکړې ته وایي، تا موږ ته راکړه. داسې راکړې ته وایي چې په مقابل کې څه نه ورکوي. الله وهاب ذات ده، ورکړی دې نه ده چې په مقابل کې څه ورکړي، بې مقابلې هغه انسانان تا څه ورکړي. یعنې ما تا ته هېڅ نه دي کړي، څه مې نه دي درکړي په مقابل کې. دا یې تا خاص لطف کرم ده په ما چې رالیکه لي ما ته على الكبر په زیات عمر کې، په زړښت کې، داسې وخت کې چې دی بوډا ده او توقع نشي کولی د اولاد، په دغسې وخت کې تا ما ته راکړه اسماعیل علیه السلام نوم یې دی، اولاد یې اسماعیل علیه السلام دې راته راکړه، و اسحاق علیه السلام او اسماعیل علیه السلام په ډېر زاړه سن کې الله سبحانه وتعالی ته ګورې معلومیږي چې اول د اسماعیل علیه السلام نوم یادوي، بیا د اسحاق. دې معلومیږي چې اسماعیل علیه السلام مشر د اسحاق علیه السلام پسې، او دا په رد د هغه محارفو اسرائیلیاتو ده چې هغوی وایي د ابراهیم علیه السلام یوازینی مشر زوی اسحاق علیه السلام. نو دلته فرمایي چې سپاسګزارم الله له تا نه چې تا ماته اسماعیل علیه السلام او اسحاق علیه السلام اولادونه دې ماته راکړه په زاړه سن. زه شکرانګي ادا کړم چې الله نعمتونه خو پرېمانه دي په ده باندې، دې نعمت یاد ورته کړي. ان ربي لسمیع الدعاء، ان یقینا چې پر باور څرګند دی، ان یقینا چې ربي زما رب چې ده لسمیع
خامخا اورېدونکی ده، یقینا چې اورېدونکی ده، له شک پرته چې ښه اورېدونکی ده. الدعا د دعاګانو، یعنې چې څه مې تا نه غوښتي تا راکړي دي، ته دعا قبلوې. د همدې سپېڅلي نبي دعاګانې الله قبولې کړي دي. ځکه چې په تېره ورځ درس کې موږ وایو چې الله وایي چې تاسو دعاګانې زه قبلوم، چې تاسو غوښتنې ما که د حال په ژبه وي که د قال په ژبه وي زه یې قبلوم. دعا باید الله ته وکړو، زیارتونو ته، بوتانو ته، نورو ائمه مبارکو ته، سپېڅلو انسانانو ته دعا نه ده پکار. دې چا پر اختیار کې هېڅ نشته، مطلق اختیار د الله ده په ورکړه کې. نو دعا چې کوو الله ته به کوو، که وړوکی شی هم دی مونږ په کار الله نه به یې غواړو. چې به نه وایو چې دا خو وړوکی شی ده، لوی شی که وړوکی شی غوښتنه به یې له الله کوو. بیا وایي دعا کوي چې رب اجعلني مقیم الصلاة، مقیم الصلاة ومن ذریتي. بیا په دعا کې وایي چې رب ای زما ربه اجعلني وګرځوه ما، جوړ کړه ما مقیم الصلاة، مقیم قایمونکی، ټینګونکی، مضبوطونکی، الصلاة د لمانځه د ټولو ارکانو شرایطو سره په مداومت سره لمونځ کوونکی وګرځوه ما، چې همیشه لمونځ وکړم، په وخت یې وکړم، د ټولو شرایطو ارکانو سره یې وکړم، او په دوامداره توګه په منظمه توګه لمونځ کوونکی شم. رب اجعلني مقیم الصلاة ومن ذریتي، او د ما اولاده هم، ما او د ما اولاده لمونځ کوونکي وګرځوه، چې رابطه هم صرف تا سره د لمونځ په واسطه، بل چاته نیاز پیدا نه کړو. لمونځ خو دعا ده عزیزانو، د الله تعظیم ده، الله ته دعا ده، له الله غوښتنې دي. دا رښتینی ماهد وایي چې الله موږ ته لمونځ کوونکي جوړ کړه، ما او اولاده مې. ان رابطه خاص الله سره، له غیر الله نه تمه قطع شي، له غیر الله نه غوښتنې او توقعات قطع شي. ربنا وتقبل دعا، ربنا دې موږ ربه وتقبل او قبول کړه ته دعا، دا دعاګانې دي ما دعا قبول کړه. ګورئ عزیزانو، ابراهیم خلیل الله دا هغه ستر ماهد ده چې وروستي پیغمبران ټول د ده په ذریه یا اولادونو کې دي. هغه قربانۍ چې د ورکړې، هغه سخت امتحانونه چې ده تېر کړل، چې په تېرو درسونو کې موږ تاسو دا ویلو چې یو له همغه امتحانونه همدا ده چې خپل اولاد او ښځه په دشت او بیابان کې د الله په امر کوي. نو الله سبحانه وتعالی د قربانیو په قبول د امامت مقام ته ورسېد چې د په نسل کې ټول باقي پیغمبران او هغه اولو العزم پیغمبران چې له هغه نه موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام او محمد علیه السلام دي، دا اولو العزم پیغمبران دي چې سخت تکالیفو سره مخامخ شوي دي او په پوره کامیابۍ سره له دې امتحانونو وتلي دي. لکه جد دوی چې سختو امتحانونو کامیاب وو.
الهي کتابونه د ده په نسل کې د ده په اولاده کې راغلي دي دا ستر کتابونه څلور چې موږ وایو که تورات ده که زبور ده که انجیل ده که قرآن ده همداسې دا پیغمبران د ده اولاده دي دا کتابونه مې د په اولادو کې نور پیغمبران ته صحیفې راغلي وي یو څو صفحې محدود قوانین به وو آسماني کتابونه شریعتونه وې د په اولاده کې راغلل ستر او جامع نو الله سبحانه وتعالی ته د ده آخرین دعا چې وشي ویې ویل چې ما اولاده مې مونږ ګزاره جوړ کړه او دعاګانې زموږ قبولې کړه موږ تا ته احتیاج یو ژوند مشکلات لري کړاوونه لري غوښتنې لري موږ به دا غوښتنې تا ته کوو لکه مخکې مې ویل موږ خپله دعا ده دا دعا به تا ته کوو مخ به تا ته اړو له تا نه بل چا ته مخ نه اړو د بل چا دروازه نه ټکو د بل چا په درشل کې لمن نه خورو لا چا بې نیازم کړ چې فقط تا سره مرابطه وي غوښتنې مې ټولې له تا نه او ته د مونږ دعاګانې قبولې کړې او بیا آخرین دعا چې کوي د خدای پیغمبر ده د الله نبي ده قوي ترین معاهد ده رښتینی مؤمن ده څه وایي ربنا ای زموږ ربه اغفر لي بخښنه وکړه ماته په همدغه مقام کې دی له الله بخښنه غواړي دا خپل ټول عبادات ټول اخلاص د الله د نعمتونو مقابل کې ډېر ناچیزه ګڼي دا خو ګناه نه کوي دا خو ګناهګار نه ده خو خپل ټول عبادات د الله د شان مقابل کې د الله د نعمتونو مقابل کې ناچیزه ګڼي نو ته وایي چې ربنا ای زموږ ربه اغفر لي بخښنه وکړه ماته ولوالدیه او زما مور پلار ته وللمؤمنین او ټولو مؤمنانو ته یوم یقوم الحساب یوم په هغه ورځ چې یقومو چې قایمیږي الحساب حساب د قیامت په ورځ دا هم باید یو مؤمن مسلمان د رښتیني معاهد د سلوک یو برخه یې شي چې څونه عبادت هم کوي څونه اخلاص لري الله ته مخ اړوي بخښنه به ترې غواړي الله نه او دا بخښنه به ځان ته نه یې غواړي خپل مور و پلار ته ټولو مؤمنینو ته به د بخښنې دعا کوي چې الله ما وبخښي زما مور و پلار وبخښي ټول مؤمنین وبخښي ټول مؤمنات وبخښي ټول مسلمانان وبخښي عزیزانو ګورئ موږ او تاسو د ابراهیم خلیل الله په دعاګانو نه ډېر ښکلي شیان زده کړل ډېر ښکلي شیان د امن دعا کوي امن غواړي بیزاري له غیر الله نه اعلانوي چې له الله غیر بل چا ته سر ټیټ نه کړي د رنګ رنګ بتانو چې دي خلکو راوړي جوړ کړي د خپلو ګټو لپاره هغوی بندګي ولیکي له هغه نه محفوظ پاتې شي او حتی دعا کوي چې دا خبره هم کوي چې څوک د ما اطاعت وکړي پیروي مې وکړي هغه د ما له ډلې ده یعنې دلته د عقیدې او د اخلاقو د فکر اصالت ته موږ متوجه کوي چې رښتینې دوستي رښتینې ملګرتیا او رښتینې انډیوالي د عقیدې ده د فکر ده نه نسبي په نسب کې ډېرو خلکو یو بل سره
خیانتونه کړي. ول د عقیدې مرګور یو د بل نه سر جار کړي. دې نقطې ته موږ متوجه کړو او د هغه کسانو په رابطه چې پیروي مې نه کوي هم دا وایي چې الله ته بخښنه ورته وکړو، رحم دې پرې وکړو چې دا بده لار پرېږدي، د بخښنې زمینه ورته مساعده کړي چې توبه وکړي، ایمان راوړي او تعالی رحمه او مهرباني نه مستفید شي. بیا دا هم وایي چې ما خپل اولاد درته پرېښودل، ته د خلکو زړونه دوی خواته مایل کړه. دا بل اصل د ایمان لپاره، د مسلمان لپاره چې د کرکې لپاره کار ونه کړي، د محبتونو لپاره کار وکړي. ځکه په محبت سره خلک تقویه کېږي، قوت اخلي، او کرکې نفرتونو کې انسانان ژوبلېږي، صدمه ویني. او بل د نعمت غوښتنې، موږ انسانان نعمتونو ته ضرورت لرو، خوړو څښو ته ضرورت لرو. ډېر وخت غربت او ناداري کفر ته لار خلاصوي. ډېر خلک دغسې چې ډېر فقیر او غریب پاتې شي، هر چي ته سر ټیټوي، هرې مرجې ته بیا سر ټیټوي. دا چې موږ باید له الله نه رزق وغواړو او د رزق لپاره هلو ځلې وکړو، تلاش هم وکړو. خپل ولس او خلک په غربت کې پرېنږدو. همدا غربتونه دي چې فسادونو ته لارې برابروي. او داسې نه چې رزق ترلاسه کړو او غرور پرې وکړو چې دا د موږ کمال د الله شکر ګزار باید وکړو. او دا خبره چې باید هر مؤمن مسلمان یو زړه کې واچوي چې الله سبحانه وتعالی نه هېڅ څه پټوي، الله سره دوکه نه کېږي، الله سره به سپین روان وي. او الله سبحانه وتعالی نه چې څوک څه وغواړي، حتی په زړښت کې هم ورته اولاد ورکړي، هېڅوک نه مایوسه کېږي. ناامیدي مؤمن ته نه ده پکار. په دې قصه کې موږ ته وایي چې بیابانونه او دښتې په څه رقم ځای بدل شو چې اوس لاړ شي عربستان او سعودي ته، مکې معظمې ته وګورئ چې د دنیا نعمتونه هلته دي. لکونه مسافر راځي د عبادت لپاره هلته خوندي کېږي، هر چا ته هر څه پرېمانه رسي، نه بې سرپناه پاتې کېږي، نه وږی پاتې کېږي، نه تږی، او نه خوف خطر احساس، شپې ورځې چې ګرځي راګرځي په امن او سکون کې. نو الله سبحانه وتعالی ته وایي چې تا اورېدونکی د دعا وې، ته دعا قبله یې. نو د دعا قبلولو یا غټه دعا چې ده، لمونځ کول، د الله سره ټینګه رابطه ساتل دي. او بیا په دعاګانو کې هم دا وایي چې الله سبحانه وتعالی ته چې ما او زما اولاده په لمانځه استوار کړه، چې مداومت ولرو په لمانځه باندې، ټینګ پاتې شو په لمانځه باندې، مضبوط پاتې شو په لمانځه باندې، او موږ ته بښنه وکړه زموږ د قصور، زموږ د کمۍ، موږ ته، زموږ میندو پلرونو ته او مؤمنینو ته. بیا فرمایي ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه ابصار. اوس موږ ته دا لارښوونه کوي چې ولا تحسبن، وایي تاسو دا ګمان مه کوئ الله چې الله سبحانه وتعالی غافل ده، الله عزم بالله بې خبره دی، اما له هغه څه نه یعملو چې کوي الظالمون، ظالمان. دې ته متوجه اوسئ. دا بل ډېر غټ درس ده چې موږ په خپل شاوخوا کې ډېر ظالمان ګورو چې ظلم کوي او په ظلم کې روان دي. داسې ګمان ونه کړو چې الله سبحانه وتعالی د دوی اعمال
د عذاب وړ نه ده ګڼلی او یا غافل دی چې لازم بلا خبر نه دی داسې نه ده د دوی عمل د عذاب وړ ده او الله به ورسره عذاب ورکوي ورته عذاب ورته رسي خو دا چې ځنډۍ ورته نه ورکوي چانس ورکوي ورته مهلت ورکوي ورته چې دا د مهربان الله یو دایمي ثابت او نه بدلونکی سنت ده په دې موږ غلط نه شو چې ظالم ظلم کوي او الله یې له یخنه نه نیسي داسې نیسي ډېر سخت نیسي هغه څه وایي وانما یقینا چې یؤخرهم دوی ځنډوي دا عذاب ورته ځنډوي دوی ته کوم جزا چې دوی وړ دي هغه ورته ځنډوي لیومن د هغه ورځې پورې تشخصو چې رډې رډې پاتې شي فيه په دې ورځ باندې الابصار سترګې دوی داسې یو هیبتناکه حالت ورباندې راولي چې سترګې به رډې پاتې شي سترګې به نشي پټولی رپ به نشي وهلی د هیبت نه د وارخطایي نه داسې عذاب ورځ پرې را روانه ده داسې نه ده چې الله دوی پرېږدي یا الله له دې نه غافل دی یا د دوی عمل د جزا وړ نه ده دا موږ ته درس راکوي چې ونه غولېږو چې پلاني دونه ظلم وکړي چا ورته څه وایي ډېر دا خبرې کېږي ظالم به تباه کېږي داسې سخته ورځ به پرې راځي چې له هیبته به سترګې رډې ودرېږي مهطعين مقني رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم داسې ورځ به په دوی باندې راشي چې سترګې به یې رډې وتلي مهطعين په منډو به وي په ځغاسته به وي ارام به نه لري د هیبت وارخطایي نه به لالهانده منډې وهي مقني چې سر به نشي ټیټولی بس سر به ولاړ ورته جګ ولاړ د حیرت نه وارخطا غوندې رډې سترګې ارامش به نشي احساسولی چې څنګه ځان ته نجات ورکړي په منډو کې به وي او سر به نشي ټیټولی مقني رؤوسهم لا يرتد إليهم لا يرتد بیرته به نه راګرځي إليهم دوی ته طرفهم دا لیدل د دوی توجه د دوی ځان ته به هېڅ توجه نه کوي ځان به ترې ورک شي هر څه به ترې ورک شي هیبت به اخیستي وارخطا به وي رډې رډې سترګې به یې وتلي او منډې به وي اخلاصون لار به لټي ورته به پیدا کېږي وافئدتهم هوا وافئدتهم او زړونه به یې دوی څنګه وي هوا الوتي به وي زړه به یې ګوټ وتلی زړه به یې په ځای نه وي منډې به وهي وارخطا به وي ځان ته به یې توجه نه وي زړه به یې ګوټ وتلی داسې حالت به په دوی راشي له هیبته چې الله دې موږ او تاسو وساتي هېڅوک دې د ظالم د 15 ورځې د هوسونو ارمان نه کوي الله دې موږ وساتي ظلم تباه کېدونکی ظالم ته خامخا الله سبحانه وتعالی جزا ورکوي بیا فرمایي وانذر الناس يوم يأتيهم العذاب ويقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زمان اوس پیغمبر علیه السلام ته وایي او د پیغمبر علیه السلام د تاریخه موږ او تاسو مؤمنینو ته وایي چې وانذر الناس او خبر که وویروه الناس خلک یوم د هغې ورځې یاتیهم چې رایبه شي په دوی باندې العذاب عذاب به پیرې شي ویقولو بیا به وایي الذین هغه کسان ظلمو چې ظلم کړی هغه ورځ را روانه ده دا سخته ورځ به راځي قیامت ورځ به برپا کېږي په دنیایي عذاب نه
عذاب ورته الله ورنکړي چې دوی دا جزا دونه غټه ده چې په دنیايي عذاب کې قابل د هغه نه ده چې دوی ته هغه جزا ورکړي. دوی سخته جزا ده، په دنیا کې به نسبي جزا ورکړي، هغه نارامه زړه به وي، وارخطا به وي، ډار به وي، په آخرت کې به ډېر سخت حالت تېرېږي شي. فرمایي چې وانذر الناس یوم یأتیهم العذاب، وډاکه دوی له هغه ورځې نه چې رایې به شي دوی ته عذاب، فیقولو بیا وایي به الذین کسان ظلمو چې دوی ظلم کړی، ربنا ای زموږ ربه اخرنا موږ وځنډوه، مهلت راکړه، الی اجل قریب تر یو مودې نږدې پورې، څه نور وخت را عذاب رانه بچ کړه. دا خو دې سخت عذاب و، دا ډېره بدناکه حالت دی، دنه خو خلاصی نشته. یو څه چانس مونږ ته راکړه، مهلت راکړه، نجب چې قبول کړو مونږ دعوتک، اتا دعوت، اتا بلنه، اتا بندگی قبول کړو، ونتبع او پیروي وکړو، الرسل اتا د پیغمبر، د پیغمبرانو اطاعت دې وکړو، چانس راکړه. دا ورځ راځي بیا په درد نه خوري، بیا به چیغې مو پیدا نه کوي، بېرته نه راځي دې دنیا ته چې بندګي وکړي. او د پیغمبر په لاره روان شي، خو دوی به هلته چیغې وهي، زارۍ به کوي چې الله موږ ته مهلت راکړه، موږ ته فرصت راکړه چې موږ د تا بندګي قبوله کړو او د تا د پیغمبر په نقش قدم لاړ شو. اولم تکونه اقسمتم من قبل ما لکم من زوال، وایي دوی په جواب کې څوک وایي اولم تکونو تاسو نه وایي هغه خلک اقسمتم چې قسمونه به مې اړ بیا به په غرور سره قسم کاوه من قبل پخوا د دې حالت نه مخکې چې دا بدبختي در باندې راشي له دې نه مخکې قسمونه تاسو یادول. ما لکم من زوال، ما لکم ما نشته د لکم تاسو ته من زوال، هیڅ زوال، تاسو زوال نه تاسو زوال نه راځي، دغسې به همیشه په همدې قوت کې هستئ، همدې طاقت کې به هستئ، هېڅ څه به له لاسه نه ورکوي، نه به قدرت له لاسه ورکوي، نه به دا وس له لاسه ورکوي، نه به دا امکانات له لاسه ورکوي، هر څه به هم ثابت وي، زوال به ورته نه راځي. تاسو دا قسمونه خوړل. وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. بیا فرمایي چې وسکنتم او تاسو مې میش کړئ، اوسېدلي تاسو فی مساکن هغه کورونو کې الذین د هغه کسانو ظلم چې دوی ظلم کړی و انفسهم په خپل ځانونو وتبینه او روښانه شوي وو لکم تاسو ته کیف فعلنا کیف سرقا فعلنا موږ برخورد وکړو سلوک وکړو بهم دوی سره وضربنا او بیان کړي وو موږ لکم تاسو الامثال مثالونه. تاسو اوس چیغې مه وهئ، بغارې مه وهئ، بېرته نه ژوندي کېږي چې بیا لاړ شئ له سره دا د دروغو خبرې کوئ چې موږ به بندګي کوو د پیغمبر په لاره به روانېږو. تاسو قسمونه کوئ، تاسو هغه کلشه خلک وو. اوس چې دا حالت ولیده واضح دا حالت نه برطرفه شي بیا به همغه لاره کوو. ډېر خلک دې دنیا کې وي سخته چې پرې راغلي چیغې وهلي چې الله ما وبخښه په آینده کې به ډېر نیک صالح انسان جوړ شي چې الله ته تکلیف رفع کړي بیا به ګور بیا په څلور روان وي، بیا به غلطو کارونو ته مخه کړي. تاسو خو قسم کوئ چې دا زوال نه پیدا کړي، دا موږ پاخه پاخه بنیادونه ورته جوړ کړي، دا چې قوت د حامیان لرو، قوت لرو، طاقت لرو، څوک مخې ته درېږي دا به موږ نه. او تاسو خو اوسېدلي په هغه کورونو کې د هغه ظالمانو چې په ځانونو یې ظلم کړی و چې هغوی ته موږ څه جزاګانې ورکړو. دا خبرې هم تاسو ته معلوم دي، تاسو خو بې خبره نه وئ، تاسو خالص روښانه وو په هماغو کلو ښارو بانډو کې تاسو ژوند کړی چې له تاسو نه مخکیني خلکو چې ظلم لاره نیولې وه موږ تباه نه کړل، دا تاسو روښانه نه وو.
تاسو څنګه عبرت نه اخلئ؟ دا نن د ما تا په وطن کې وینو هغه څوک چې د بل چا غلامي کوي د روس غلامي وکړه څه شو غلامان چې غټې غټې خبرې کولې قسمونه خوړل چې تاریخ شاته نه ګرځي څه لوبه پې وشوه مشران یې څه شو قبر نه ده معلوم دا اوسني هم څونه څټي دا څو ورځې ورته پاتې دي چې رنګ رنګ د زور خبرې کوي په سبا به وګوري دوی به مړه کي نابود ظالم هیڅ وخت ښه ورځ نه ویني نه په دنیا نه په آخرت خو به ډېر سخت وي تاسو دا خلکو په کورو کې په هغه ژوند کې اوسېدئ چې ډېر ظالمان دلته تېر شوي ظلمونه یې کړي او سخته جزا یې ولیدله موږ جزا ورته ورکړه او د دې مثالونه هم تاسو ته وویل د پیغمبرانو په مبارکو خولو تاسو ته دوی یاد شو د نوح علیه السلام د سرکشه قوم د عادیانو د سمودیانو د مدین د خلکو ټول تاسو ته یاد شو چې هغوی ډېر زورور قوي وو دلته اوس دا تنبیه قریشو ته کېږي مخکیني درسونو کې د ابراهیم خلیل الله ورته دا تنبیه کېږي چې تاسو خو ځان د ابراهیم خلیل الله اولاد هغه خو موحد و هغه خو په واحد الله ایمان درلود هغه خو شرک نه کاوه د بتانو پرستش نه کاوه تاسو څنګه د ابراهیم خلیل الله اولاد ځان ګڼئ چې ټول بت پرستان شوي او هغه دعا کړې وه چې زما اولاد پرهیزګار عابد او استوا په منځونو وکړه تاسو به تباه کېږئ تاسو به له منځه ځئ ځکه د ابراهیم خلیل الله دعاګانې الله قبول کړي دا چانس چې تا ظالمانو ته درکړل شوی دا چانس به تاسو ته دوامداره نه وي داسې سخته ورځ به در باندې راشي چې لاره به درنه ورکوي اوس هم فرصت ده چې توبه وکړئ الله ته مخه کوي د دې مثالونه تاسو لیدلي اورېدلي دي په تواتر قصې تاسو ته شوي دي الهي کتابونو کې تاسو ته راغلي دي قرآن یې ورته یادوي چې دې ظالم او فاسدو خلکو سره لالا منکرو سره غیر الله پرستش کوونکو ته الله څنګه عذابونه ورکړي محوه کړي له منځه وړي نایزانو ګورئ قرآن عظیم الشان موږ او تاسو ډېر ښې لارښوونې لري ظلم هغه څه دي چې تایید په نه په ځمکه کې شته نه په اسمان کې نه حمایت کوي یو څو موده مهلت الله ورته ورکوي او بېرته به دوی تباه کېږي بربادي د الله دین د عدل دین ده د اخوت دین ده د محبت دین ده د وحدت دین ده د ښېرازۍ او د قوت دین ده له الله چا مه خواړه هغوی به تباه کېږي په نفاق کې به وویني بېلې بېلې لارې به وي غرور به وي یو به ځان ښه ګڼي بل باطل ګڼي نو الله سبحانه وتعالی دې موږ تاسو خپل رښتیني موحد مؤمن بندګان جوړ کړي الله سبحانه وتعالی دې د ابراهیم خلیل الله هغه دعاګانې چې الله ته کړي او الله قبول کړي الله سبحانه وتعالی دې موږ د همغه صالح انسانانو په ډله کې حساب کړي ځکه چې موږ په ملت د ابراهیم خلیل الله یو همدغه یو واحد ملت د توحید ملت ده هغه چا چې د توحید لاره پرېښې ده شرک یې کړی تباه شو یهودو شرک وکاوه عزیر علیه السلام د خدای زوی وګاڼه حال یې وګورئ چې تحت لمایه ژوند کوي که انګلیس او امریکا ته لاس واخلي خپله مخه کېږي بل چا ته حمایت لاندې ژوند کوي عیسویانو چې عیسی علیه السلام د خدای زوی وګاڼه شرک یې وکاوه ورک شو نوم یې ده اصلا وجود نه لري من ټول په د الحاد خواته لادیني خواته تللی تاسو که دې ملکونو کې وګورئ اصلا د ګوتو په حساب عیسویان نه پیدا کېږي نن سبا تقریبا 80% ټول اتیست شوي دي له خدای منکر دي
او نن موږ مسلمانانو کې چې دغه شرکي مسایل پیدا شوي دي، اتحاد هم له منځه تللی، یو د بل مقابل کې جګړې، دغه هم حال دی چې وینو په اسلامي ملکونو کې څه ورځ راغلې. د نجات وسیله فقط دا ده چې یو الله ته رجوع، لا الله نه غیر هېڅوک نه په غیبو پوهېږي، نه واکدار نه ده. له ځانه به کاذب معبودان ځان ته نه جوړوي. پیغمبران د الله سبحانه وتعالی ډېر معصوم بندګان دي، موږ یې پیرو یو. اولیاء الله د الله دوستان دي، نیکان دي، صالحین دي. موږ باید د هغوی نه زده کړه وکړو، د دوی نیکانو په لاره لاړ شي، نه دا چې دوی پرستش وکړو، نه دا چې له دوی نه الله عز وجل خپل خدای جوړ کړو، دوی نه غوښتنې وکړو چې شر رانه بچ کړه او خیر راته ورسوه. هېڅوک د شر دفع کوونکی او د خیر پېښوونکی هم د غیر له الله. توحید موږ نه همدا غواړو. نو الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو رښتیني موحدین جوړ کړي چې دنیا او آخرت هم کامیابه شي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. عايزان له توجه مننه لمخمنا يخدای پاما. محترم او معزز استاد نړۍ مننه. ورځ په ورځ خپرونه ډېره خوږېږي. زه شخصا ډېر لذت ترې وړم. هیله مند یم چې لیدونکي هم لذت ویسي او څه راهنمایي او تفسیر چې تاسو کوئ لیدونکي دا ګټه واخلي، دوستانو سره به شریک کړي، خپرونه هم شیر کړي. قدرمن استاد موږ ته یو پوښتنه راغلې ده، اغلې علي خیل صاحبې پوښتلي دي چې شکر الحمدلله چې موږ مسلمانان چې د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پیروان لمونځ کوو، چې البته په ورځ کې 15 وخته لمونځ په موږ فرض دی. تاسو د ابراهیم خلیل الله د وخت د لمانځه یادونه وکړه، په دې معنا ده چې په هغه وخت کې هم لمونځ کېده. پوښتنه دلته ده چې آیا زموږ لمونځ او د ابراهیم خلیل الله د وخت لمونځ یو شان و که نه فرق یې کاوه؟ ډېره مننه، ډېره ښکلې پوښتنه ده. لمونځ نه یوازې ابراهیم خلیل الله زموږ په دین کې ده، مخکې مو ویل چې لمونځ الله سره تعلق ساتل دي. ټولو پیغمبرانو د لمانځه لپاره او د انفاق لپاره ټولو دعوت کړی. ولې دا چې د لمونځ طریقې وختونه فرق لري. لمونځ ټوله کړی، ټولو ادیانو کې د لمونځ حکم شته، له الله سره تعلق ساتل دي، الله سبحانه وتعالی ته تعظیم کول، د الله ستاینه، د الله پاکي یادول، د الله عظمت یادول، الله ته سر په ځمکه کېښودل. دا عبادت الله سبحانه وتعالی پرېږدو کړی، دا یوازینی قوي عبادت ده چې د یو مؤمن او د کافر منځ کې فرق راغلی. ولې دا چې د هر پیغمبر په وخت کې ارکان یې فرق درلوده، شرایطو به یې فرق درلوده، په دې کې هېڅ شک نشته. ولې لمونځ ټوله کړی، په ټولو ادیانو کې لمونځ شته. او داسې روایتونه شته دي چې معتبره چې دا لمونځ زموږ پیغمبر ته بیا یو تحفه وه، دا 15 وخته لمونځ. د نورو لپاره د لمونځ وختونه ډېر زیات وو، زموږ لپاره 15 وخته شوی، چې دا 15 وخته برابر د 50 وخته یو په لسه ده. لمونځ الله ته انسان نږدې کوي، الله سره تعلق ټینګېږي. د آدم علیه السلام وخت نه ونیسه د آخر زمان پیغمبر، ټولو پیغمبرانو په وخت کې لمونځ و، خو هغه طریقه یې ارکان یې ضرور فرق درلود. نړۍ مننه قدرمن استاد. الله پاک دې له محترمې کورنۍ سره تل خوشحاله او بریالی لره، د دنیا او د آخرت سعادت هم په نصیب شه.
له ټولو امراضو مصیبتونو او غمونو نه لرې واوسئ. همدارنګه قدرمنې لیدونکو تاسو هم الله پاک دې تاسو خوشحاله او آرامه لري، با سعادت او بریالي اوسئ. تاسو ته هم له رب العزت تعالی جل جلاله نه د سعادت غوښتونکی یم. قدرمنو دوستانو، دا وه د نن شپې خپرونه چې همدلته پای ته ورسېده. تر سبا شپې خپرونې تاسو په لوی او بخښونکی خدای سپارم. چیرې چې شپه وي شپه، چیرې چې ورځ وي ورځ مو په خیر. الله مو مل شه. شیر د سره هیر نه کوي، خپرونه سبسکرایب هم کوي. الله مو مل شه.